موبایل کې یو داسې سیټینګ د خم چې تاسو دا یو موبایل چې دی دا په دوه کسه باندې استعمالولی شئ او د هر یو اپلیکیشن چې دی دا به جدا وي. که ستاسو نه ماشومان موبایل غواړي نو دا ویډیو ستاسو دپاره لازم ده او په دې سیټینګ باندې تاسو له ځان پوه کېده چې دی دا پکار دي چې ستاسو قیمتي ډیټا چې ده دا ضایع نه شي. ستاسو وټساپ نه څوک میسج ونه کوي، ستاسو د مسنجر نه چې دی د دې نه میسج ونه کوي، یا ته چاله موبایل ورکې نو ډایرکټ به ته هغه کولولی شي. ستا زاړه اپلیکیشن چې دی دا به هغه ته نه شو کېږي. ستا چې کوم وټساپ دی هغه به ورته نه شو کېږي، فیسبوک به ورته نه شو کېږي، مسنجر چې دی دا ته نه شو کېږي. او په دې دواړو موبایلو کې چې جدا جدا اپلیکیشن تاسو انسټال کولی شئ. که تاسو په درې کسه استعمالوئ نو په درې کسه هم استعمالولی شئ. مثلا ته خپل ماشومان له ورکې جو هغه آپشن چې دی هغه ته کولاو که جو هغه به هغه استعمالوي، ستا اپلیکیشن نه چې دی دا نشي تللی. او دا سیټینګ چې دی دا په موبایل کې خپل موجود دی. د دې دپاره اپلیکیشن چې دی دا په موبایل کې انسټال کېده نه دي پکار چې تاسو په موبایل کې چې دی اپلیکیشن به انسټال کړئ د هغې په تر باندې وي. نو په موبایلو کې چې دی دغه سیټینګ موجود وي، تاسو د دغه سیټینګ نه چې دی پیدا اوچتولی شئ. دا خاص د دې دپاره دی چې ستاسو ماشومان اکثر ستاسو نه موبایل اخلي نو هغو ته تاسو به دغه کولاو کړئ چې تاسو کولاو کوم نو هغه ته به جدا اپلیکیشن وي. که هغه ګیمونه استعمالوي هغه د خپل ګیمونه به دې کې انسټال کړي، که هغه ځانه جدا کم شیزونه استعمالوي نو هغه د هغه استعمالوي، خو ستا هغې له به هغه نشي درتلی. خو چې ته به د سیټینګ باندې پوهېږې، ته چې کوم اپلیکیشن استعمالوي، که وټساپ استعمالوي، مسنجر استعمالوي، نو هغه به دغه نه میسیجونه یا تصویران ویډیوګان چې دی به دې کې نشي لیکلی. نو دا به تاسو څنګه کوئ؟ دا په هر موبایل کې چې دی په جدا جدا طریقه باندې چې دی دا پروت دی. د دې لپاره چې دی موږ به د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا به ځان سره کولاو کوو. موږ د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا ځان سره کولاو کوو. ریسیټ به تاسو ته ښکارېږي. نو په دې کې به تاسو څه ته راشئ؟ په دې کې به لږ لاندې راشئ. په دې کې به لږ لاندې راشئ. دلته کې لاندې به تاسو ته ښکارېږي. دلته کې چې دی یوزر اینډ اکاونټ لیکلی دی. دلته به تاسو ته ښکارېږي دا کم چې خرڅ شو. په ځینو کې ورته یوزر لیکلی. په هر موبایل کې چې دی جدا جدا سافټویر د هر موبایل جدا جدا نو تاسو په دې باندې چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. دغه شانتې په دې کې د یوزر اینډ اکاونټ دی که نه، نو هلته کې اکاونټونه چې دي لاندې به کوم شو کېږي. خو کېدای چې یوزر تاسو ته دلته کې ملټیپل یوزر یې لیکلی دی. لکه هر یو کس چې دی کوم یو کس استعمالوي نو جدا جدا استعمال کوونکی چې دی ستاسو موبایل استعمالولی شي او په جدا جدا طریقه به ورته راځي. نو څنګه چې تاسو په دې باندې دغه شانتې چې دی دا ځان سره کولاو کړئ، دغه شان زور پوه کړئ نو تاسو دا مخ راشي چې دا مخ راته راغلی الاو ملټیپل یوزر. دا چې دی دا به ځان سره دا آپشن چې دی دا به آن کړئ. دغه شانتې چې دا څنګه تاسو آن کړئ نو دلته کې تاسو ته دا آپشنونه راشي. نو دلته کې ایډ یوزر لیکلی دی. په دې څنګه تاسو زور وکړئ او دلته کې نیکسټ ووایئ د ځان سره. دلته کې چې دی د ماشومانو دپاره نو دلته کې ورته تاسو د خپل ماشوم نوم لیکلی شئ او دلته کې چې دی دا ډن کولی شئ. نو چې څنګه یو ډن کړو دلته کې نو ستاسو د ماشوم دغه چې دی دا به جوړ شي، یو اکاونټ چې دی دا به جوړ شي. لکه نیو یوزر چې دی دا موږ ولیکلو نو دغه ځای کې چې نوم تاسو چینج کړی د هغه نوم به وي. نو چې څنګه تاسو په دې باندې زور وکړئ نو د دې ځای نه هم کولاویږي او له پاسه به دلته کې دا آپشن چې دی دا به تاسو ته شو شي. دا دی د پروفایل دا نښه چې ده دا عودي چې دی او د پروفایل دا نښه پکې موجود ده. نو دغه ځای نه چې دی ډایرکټ تاسو هم کولی شئ. دا چې دی دا نیو یوزر چې دی دا ورسره راغی. نو دا د دې ځای نه کېږي. بل دا چې د دې سره دلته کې که تاسو وګورئ دا آپشن دی ډیلیټ ګیسټ اکټیویټي. دا چې وهلی نو که تاسو د دغه ګیسټ دغه نه واپس راووته نو ستاسو هر سره به ډیلیټ کېږي. که دا تاسو بند ساتلی تاسو وایئ چې زموږ دغه ډیټا چې دی دا په هغې کې پرته وي چې تاسو راشئ نو دغه ګیمونه هر سره پکې پراته وي نو دا د دغې دپاره ډیلیټ کېږي به. دا ورپسې لاندنی چې دی دا یو دا د دې لپاره که تاسو ماشوم له ورکوئ نو تاسو وایئ چې به دغه نوي یوزر د دغه کې اکاونټ دی لاړ شي هلته کې نو دی چې دی د ټلیفون او دا ته ونه کړي نو چې دا آني نو ټلیفون کولی شي دا اپي نو هغه بیا ټلیفون ملیفون چې دی دا د دې نه نشي کولی. خو ستاسو دا سکرین چې دی دا به مکمل چینج شي او نوی موبایل چې دی دا به کولاو شي. په هغې کې بیا تاسو نوی پلی سټور نوی هر سره چې دی هغه تاسو په هغې کې چې دی انسټال کولی شئ. نو د دې سیټینګ نه چې دی تاسو فایده اوچتولی شئ.